د ولسمشرۍ لپاره د کاندیدانو د نوملیکنې له پروسې څخه د 15 ورځو په تیریدو سره یوازې یو تن د ولسمشریزو انتخاباتو لپاره نوملیکنه کړې ده. که څه هم د یو شمېر سیاسي څیرو د کاندیدېدو خبره کېږي، خو تر اوسه پورې یو هم د نوملیکنې لپاره نه دی حاضر شوی. ویل کېږي یو شمېر سیاسي څیرې چې د کاندیدېدو خبره یې کېږي معاونین نه لري، ځینې نور هم په ایتلافونو او جوړجاړۍ باندې مصروفه دي. په دغو سیاسي څیرو کې د ډاکټر عبدالله عبدالله، ډاکټر اشرف غنی احمدزی، عبدالرحیم وردک، محمد حنیف اتمر، سرور احمدزی، عبدالرب رسول سیاف، ډاکټر زلمی رسول او قیوم کرزی د کاندیدېدو خبره کېږي. خو دا چې په نویمه دقیقه کې څوک نوملیکنه کوي لا معلومه نه ده. سلام او وخت مو په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د حزب اسلامي د رهبری شورا غړی عبدالجبار شلګری، د افغان ملي غورځنګ غړی ډاکټر فیض محمد ځلان، د سیاسي چارو کارپو ډاکټر نجیب پایکان او د سیاسي چارو کارپو احمد سیدی. تاسو ټول سړي مشه بس خیر راغلی. سیدی صاحب، تر آغاز به شما مې چی فکر میکنید که کسانی که نامشان گرفته میشود که شاید احتمالا نامزد ریاست جمهوری باشند، با چه ترکیبی وارد میدان خواهد شدن؟ آیا فکر میکنید همین اشخاصی که فعلا نام برده میشه از اونا همشان کاندید باشن وارد میدان شوند؟ بعد از سلام عرض ادب خدمت مهمانا و کسانی که ما را از پرده‌های تلویزیون می‌بینند، متاسفانه در افغانستان انتخابات یا کاندید ریاست جمهوری و معاونیت‌ها برنامه محور نیست، شخص محور است. از روزی که طی انتخابات دور سوم ریاست جمهوری که هنوز 15 روز می‌گذره آغاز شده، هر کس در چین زنی هست، هیچ نوع برنامه ای را برای نجات مردم از بحران، برای نجات مردم از بنبست و نبود امنیت هیچ کس مطرح نکرده. هر کس سرگردان است که معاونی پیدا کنه که اگر کاندیدی ریاست جمهوری تاجیک است باید معاونش پشتون باشه، و اگر کاندید پشتون است باید معاونش هزاره و ازبک یا ترکمن باشه، که به باور من یک رواج و یک سنت نامعقولی را گذاشتن. لیاقت و اهلیت مد نظر نیست، فقط چند میتی چند میگیری. حتی بعضی بیروزا به کوچه و بازار مردم طفلا میخندن میگن که اعلان بسپارن که دو معاون کار است، یکی ازبک باشه یکی هزاره باشه، موی داشته باشه ولی نفرم داشته باشه، دو لگ افغانی هم داشته باشه، دو طلبا بشتاون بیکار. ای در یک کشوری که به طرف دموکراسی و طرف تمدن میره فکر میکنم خیلی یعنی نادرست است. بله. اما چون ما احزاب و کسانی که کاندید میشن برنامه برای نجات مردم برنامه محور نیستن، شخص محور هستن. بنان اشخاص و افراد فقط چنین زنی خود شخص محوری هم چگونه کسانی که از اونا نام گرفته میشود؟ خب تا جایی که گفته میشود یک دکتر عبدالله عبدالله که دو معاونش تقریبا مشخص است و یک چند هم مشخص نیست، اشرف غنی که امروز دیروز از پست خودم استعفا داده و اعلان کرده که کاندید ریاست جمهوری خواهد بود، معاونش معلوم نیست، آقای رحیم وردک گفته میشوند که نامزد است اما معاونینش معلوم نیست، آقای نیف اتمر میگن که نامزد است اما معاونینش معلوم نیست، چگونه کاندیداتون؟ من فکر میکنم که طوری که شما گفتین اشخاص دیگری هم مطرح کاندید باشه. تا اونوز 73 نفره که ورقای معلوماتی گرفتن، من فکر میکنم که کاندیدای اصلی که وارد میدان خواهد شدن به باور من دکتر اشرف غنی احمدزی خواهد، استاد عبدالرب رسول سیاف خواهد بود، امکان میره که آقای حنیف اتمر باشه، دکتر انورالحق اهدی باشه، دکتر عبدالله باشه و تقریبا و اینها باشه. امکانی میره که اگر آقای جلالی یا خلیزاد هم اگر شرایط آماده شه پا به سنه مردم دیگه. که شما گفتیم که جناب دکتر صاحب وردک رحیم وردک کاندید کرده یا آقای ارسلا کاندید میکنه، من فکر نمی کنم که مردم ها تا آخری خط برن. خاطر رحیم وردک گفته می شود که کاندید است، می روان شاید ثبت نام کنن، چند روزی شاید بروان به خاطر که یک وزارت وعده کنن تیر میشن. پشت ازی مردم ها نگردید. ما اینو چیزا رو دیدیم، می اطلاف ها رو دیدیم که در خط آخر به خاطر پول، به خاطر پیسه، به خاطر چوکی رفتن. حالا شما جبهه ملی را دیدین، جبهه ملی که یک اپوزیسیونی قوی بود به خاطر معاونیت مانند ریگ پاش خورد. یعنی اگر آدم واقعیت بگویه، بنان سیاست در افغانستان بازیچه هست و همه سیاست مدارا به نخری روز نان میخورن. تشکر سیدی صاحب. و به نخری روز کار میکنن. انشالله بر میگردم. شلگری صاحب، دکتر عبدالله عبدالله دلومری معاون په توګه د ارغندیوال صاحب خبره ویل کېږي چې له ستونزو سره مخامخ شوی و، د حزب ټول آزاد دې خبرې سره موافق نه و. یو بله خبره هم اوس راوتلې ده چې ویل کېږي ارغندیوال صاحب چې دی اصلا تاجک تباره دی،
او ویل کیګوس انجینر صاحب محمد خان باندې خبره کیږي دا موضوع په څه ډول باندې په حساب کې بسم الله الرحمن الرحیم له ټولو مخ کې تاسو را سره په میز کې درنو عزتمنو ملمنو د تلویزیون لیدونکو اوریدونکو ته خپل نیکی هیله او سلامونه استوم او لازم بولم سنن د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت ته یو خزیره ولرم سره د حزب اسلامي او جمعیت اسلامي ترمنځ د ډیرو د تفاهم نو ورسته هم د نن ورځ په یو وګد مهاله توافق باندې موافقه لاسلیک وسو چې یو له موادو یې په راتلونکو انتخاباتو موضوع هم په دغه توافق کې شریک ده او تاسو ول چې حزب اسلامي کې د ارغندوال سبربته خبره وکړه اخو افغان ده یو مسلمان او مجاهد شخصیت ته کومه خبره تاجک پښتون راځي هغه لمور پلار پښتون ده او غادي ارغندي ده د هر چا ته معلومه ده او حزب اسلامي دغه خبرو پسې خوشبختانه ډیر نه ده ګرځېدلې دا غلط سنت سی ویل کیږي چې نه دا د قانون ستانه د انتخاباتو په قانون کې داسته سی ګواکې رئیس دی یو قومي اول مامین دی بل قومي دا دی بل قومي حزب اسلامي دغه مهاله او ستراتیژیک تړون لمواد خو دا وسی ډاکټر صاحب عبد الله د رئیس جمهور دی کاندیدی سره موافقه لري د غلو لملای مامن بنجنر سمامت خان سي دي حزب اسلامي دي اجرائيه شورا په لوی اکثریت غیبا توافق وکړي یعنی در غندوال صاحب په ځای د انجنیر محمد خان خبره درسته ده یقینا نن سبب ان شاء الله همدغه کارت انتخاباته ته ځي د شنبه پر ورځ به سپتمبر کې یو نن په دې باندې توافق وکړي یو مسله ته تاسو اشاره وکړه چې جمعیت اسلامي او حزب اسلامي او توافق ته سره ورسېدل یعنی اوږدمهاله توافق ته آیا ټول حزب اسلامي کنه یو تعداد غړي توافق ته ورسېدل وګوره اول خزینه یادی دلته حزب اسلامي حکمتيار صاحب سي د حزب اسلامي امیر پات صاحب دا زغپل منظور مده حکمتيار صاحب حزب اسلامي نه ده خپل د حزب اسلامي کې یعنی حزب اسلامي صدا د په کوم سي د وزارت عدلي کې سب دي د احزاب د قانون مطابق هغه حزب اسلامي افغانستان او پیلي رئیس عبدالهادي ارغندوال په کامل اکثریت سره د اجرائیه شورا هم دا غختنه په اول ځل باندې ارغندوال سره مرسته خپل جمعه خان هم در تر اوسه پورې مخالف نه دی دې موضوع سره ما درته ویل چې ما کامل اکثریت درته ویل د اجرائیه شورا هم در صاحب د اجرائیه شورا غړی ده او زموږ د حزب اسلامي په اجرائیه شورا کې عضویت لري ما درته ویل چې دا په لوی اکثریت سره او په کامل اکثریت سره البته هم در صاحب خپل نظریات لري تاسو ګورئ د شورا اصول هم د کوم په کابینه کې موضوع ورکړي چې هیڅ کله داسې نه کیږي ساغه دي آیا داسې نه چې حزب اسلامي په مجموع کې کده حکمتيار صاحب تر کنټرول لاندې دي یا که ترغندوال صاحب په مشرۍ باندې کوم حزب اسلامي دي یا هم اوس هلال صاحب راغله دی وای چې ځان نوماندوي فکر نه کوي چې انشاب راغله دی او اختلاف راغله دی په څو ډلو باندې ویشل شي وي په صورت سره نه ما خو درته وایم تاسو که حزب یادوي د پښتنه کولای شي په افغانستان کې د حزب اسلامي په نامو کوم حزب دا وي غره څوک کوم حزب اسلامي نه بکاندي هلال صاحب خبره تاسو په خپل واره دی هلال صاحب ویل چې زه راغله يم د جمهوریت ریاست لپاره کاندید يم او زه د دغه حزب اسلامي سیدلته او ځویات لري د دې سره د دې حزب خوانه يم کاندید د کوم حزب خوانه بیا کاندید زه خبره کوم او لبل خو یو ول سیک ماتار صاحب د حزب اسلامي برحاله امیر ده دا مو ویل ک تاسو پیاد خو حکمتيار صاحب دغه دوه ورځې مخکې اعلامیه ورکړه ډاکټر صاحب غیرت بهیر چې سیاسي کمیټه مسیر دغه پرون اعلامیه ورکړه د ویلې سي د هلال صاحب خبره خپل شخصي خبره ده هغه د خپل شخصي خبرو اهداف او مجهول اهداف د لپاره کابل ته تللی ده هغه هیڅ کله د حزب اسلامي نمائندګي نه کوي او د دې کاندید سره حزب اسلامي نه ده موافق و سوال داسته کزله محترم هلال صاحب پښتنه وکم سي دای وایي سي حکمتيار صاحب د حزب اسلامي برحاله امیر ده د امیر اطاعت واجب ده څرنګه د اسلامیر اعلامیه ورکوي په افغانستان کې دغه انتخابات د ناټو د هلیکوپټرو تر چتر لاندې کیږي او رئیسوم د امریکای په سفارت کې ټاکل کیږي بنا دغه انتخابات موږ له خوا مردود دي بیا هلال صاحب څنګه وایي امیر مه حکمتيار ده او د امیر امر شرن واجب ده هلال پر ډول باندې ځان کاندیدوي آیا په انتخاباتو کې ستاسو حزب اسلامي یا ستاسو د ډلې نفوذ ته زیان نشي رسولای کومولای نشي په هر صورت باندې هغه رای چې د حزب اسلامي ادرس ناراضي د کمیګ نه د 2003 کال انتخاباته په بده باندې حزب اسلامي لایو کال را په دې خوب مشروع کده
یولس مست مخ کې یو د رهبری شورا کابل کې را غونډه سوله درې ورځې دلته جلسات لود د اریانا هوټل کې او هغه درې مهم سپارښتنې د حزب جهاد شورا ته وکړي سکه چیرې حزب اسلامي اول هغه وخت کې چې ملي اجماع دلته عنوانې دی سکه چیرې ملي اجماع راسي ټول افغانان په یو توافق ته ورسیږي حزب اسلامي د موږ مشوره او فیصله داده سي بې له کوم امتیازه د په دغه شورا کې برخه واخلي او نفاق ته نه کوي په اتفاق کې دی ولاړ سي بې له دې امتیاز واخلي اوله خبره دومه خبره که چیرې دا وفاق نه راځي په دوم صورت کې دی هر هغه ائتلاف هر هغه ائتلاف چې موږ غوښتنه دادی یو لغه مهمه غوښتنه دا وسی موږ به په دغه انتخاباتي کارت کې شامل یو رئیس جمهور اول معاون دوم معاون صدا یو تضمین کې دای سي د پارس موږ خپل اهداف ته ورسیږو تر څو موږ په حکومت کې قوت ولرو دغه دوه مغوښتنه اوس په دې کارت کې به شامل درېم مغوښتنه دا اوس چې چیرې دا هم یا سره نسی بیا د حزب اسلامي مستقل کاندید ورکړه تیر ورځو کې شل ورځې مخکې موږ بل شورا را وغوښته دغه جریانات د جمعیت سره د نورو احزابو سره مخ ته تللي دم د شورا ته وړاندې کړل شورا طبیعي ده شورا کې مختلف نظریات وو څوک مخالف د جمعیت سره یا د نورو سره په توافق څوک موافق و بل اخره نتیجه ګیری داسې وسو چې موږ د دوه نظریاتو باوجود د اجرایه شورا ته صلاحیت سپارو چې هغوی کوم مصلحت ولیدل دا د اجرایه شورا صلاحیت په اجرایه شورا کې یو پوښتنه که په لنډه توګه ځواب راکړي ښاغلی ارغندیوال په خپله منصرف شو دی کاندیداتورۍ نه کنه شورا بیرته پریکړه وکړه چې ښاغلی ارغندیوال نه ښاغلی محمد خان د ارغندیوال صاحب په رابطه باندې زموږ قاطی فیصله دا وس ارغندیوال صاحب دغه پوست لپاره کاندید که تاسو د ارغندیوال صاحب د شخصي مشکلاتو نه خبر سئ هغه په کور کې متاسفانه زوی نه لري او دغه پلار تیرو ورځو کې دی ورسره تللی څوک نو عملیاتو په هند کې عملیات وکړو ارغندیوال صاحب ډېر په فشارې دا وسلې ما هغه مشکلات یو شخصي مشکلات دي زه ترجیح ورکوم چې د حزب اسلامي د نور ښه انسجام دپاره زه د حزب تر هغه معینې مودې پورې د حزب رئیس په صفت باندې پاتې سم نه سم کوله خدای نخواسته که زه هغه کارونه سي په دغه ائتلاف کې زه وعده وکړم رسدګي ونه سم کړی شاید دغه دوستان په ما باندې شکمن سي چې ګواکې د ائتلاف سره مخلص نه ده لغه نه وروسته موږ فیصله وکړه چې انجنیر صاحب محمد خان د دغه پوست ډېره مننه کوم بیرته ګرځم آقای پیکان چی فکر میکنید کسانی که نام برده میشه از آنها که شاید نامزد ریاست جمهوری باشن چه تعدادی از اینا به میدان رقابت خواهند رفت یعنی طرف معامله و طرف تسلیم شدن نخواهد رفتن سلام به شما و سلام به مهمان ها و درود میفرستم بر روان پاک شاده گلگون کفن افغانستان به باور ما قسمی که بزرگا گفتن سیاست و انتخابات در افغانستان برنامه محور نیست شخص محور است عوامل که اینا را زیر سوال میبره رفتنشون تا خط آخر مسابقه و ایست که مده چند مورد میخوایم خلاصه بسازم است که ببینین اولی که متاسفانه تمام خواست و آرزوهای مردم افغانستان قربانی خاص عذاب در کشور شده در کشوری که ما هنوز نفوس از ایران کاملا ارزیابی نکردیم تا فعلا ما نمیفهمیم که در کشور ما نفوس ما چقدر است تا فعلا در کشوری که ما نمیفهمیم که حدود عربی ما و اراضی ما و سرحدات ما چقدر است در این کشور ما در قسمت حکومت سازی بسیار تلاش داریم و در اونجا تعداد اعضاب هم از صدها از صد به بالا رفته بنان خود چند پارچگی اعضاب که در یک حزب که وقتی ادعای قدرت میشه یک حزب است و وقتی که ادعای موقف میشه در یک اسب چندین در یک باغ چندین باغچه در یک اسب چندین اسبچه به وجود میاد و اینا خود به خاطر گرفتن موقف بالای هم دیگه بالای کترای خود بالای هیئت رهبری خود بالای اعضای اساسی و ارشد خود اینا ادعا میکنن بالاخره مواجه میشن بالاخره اعتماد وجود نداره پس اسب یعنی چی چه قسم یک ساختار اسبی را میتونن اینا داشته باشن که اینا بین هم اعتماد دارن مورد دیگه که میخوایم اشاره برسونم که ببینین یک سال شد که حراس 2014 در ذهن مردم زنده شده و همزمان با این بحث انتخابات است بر 2014 تمام مردم افغانستان آماده گرفتار آن است که کندوهای خود پر از گندم میکنند ولی بر انتخابات سیاسیون افغانستان هنوز نتونستند به خود معاون انتخاب کنند هنوز اینا نتونستند تیم جور کنند هنوز نتونستند اینا گرد اجتماع ملی جمع شوند و اینا یک برنامه مشخص است دلیلش فکر میکنم بی اعتمادی است که میانشان وجود دارن نی بالای خود اعتماد دارن نی بالای مردم و هم نی بالای اعضای حزب خود اگر به عنوان یک شهروند واقعی افغانستان که زجر دیدیم بگیم بله اینا نه تنها بالای خود اعتماد دارن بلکه بالای رفیق خود که دمسنگرشون بوده اعتماد کامل ندارن و اگر اعتمادم دارن حراس دارن که حراس دارن که مبادا در معاملات سیاسی قرار بگیرن موضوع دیگه که این تیم ها و این اشخاص افرادش که ما میگین اینا
یک فیصد زیادش انتظار چراغ سبز از غرب است، چراغ سبز از بیرونی هاست. یعنی این معتقد بر این هستند که در افغانستان اگر سیاست از بیرون حمایت نشه، اداره نشه، مطلقا ناکام است. یک حمایت بیرونی است که کاملا گپ خوب است که حمایت بیرونی باشه، مشروعیت بیرونی داشته باشه، ولی یک چیزی که مداخله بیرونی است که اینا منتظر هستند که غرب به خصوص آمریکایی ها کی را انتخاب میکنه. موضوع دیگر که میخوایم بتون اشاره برسانم که تمام اینا تلاش میکنن که از در انتخابات برنده باشن، در حالی که بر مردم افغانستان برنده بودن و بازنده بودن شخص مهم نیست، برنده بودن روند انتخابات مهم است، برنده بودن ملت افغانستان مهم است که به دنیا ما نشان بده که ما یک نظام مبتنی بر اساسات دموکراتیک میخواهیم. ولی اینها در محور خود میچرخن و تنها مهم است که شخصیت ما زیر سوال نره. و ببینید که تا فعلا اینا در این تیمی که شما میگین اینا در نامزد بودن در پست ریاست جمهوری مشکل ندارن، اینا در پیدا کردن معاون خود مشکل دارن. یعنی در نظر گفتم شهر کدامش اعلان کرده که شاید نامزد باشه، اما معاون فقط دکتر عبدالله فعلا مشخص شده که آقای شلگری پذیرفت که انجینر محمد خان معاون اول و همچنان آقای محقق گفتم میشه معاون دومشان باشه. من فکر میکنم تا زمانی که رسما اعلان نشده، هر لحظه میتون تا دقیقه 90 قرار اظهار شما میتون تغییر بخوره، وقتی که چند روز قبل دوست دیگه را پیشنهاد دادن. و ما منتظر هستیم ببینید که 5 روز مونده بر ختم ثبت نام و همه منتظر هستیم کی در میدان بیشتر میپره و باقی مونده را کی میتونه معاون بگیره. من میگم یک تعداد نامزدان منتظر هستند که کدام معاون از نامزد انتخابی دیگه باقی میمونه تا داخل یک تعامل یک معامله سیاسی هم به خاطر گرفتن یک موقف، در حالی که در این حالت ملت افغانستان قربانی میشه برخوردها بر خواهی ملیتی است. اولی که هر نامزد ریاست جمهوری که بر مبنای زبان میچرخه مطابق قانون اساسی افغانستان جفا میکنه به خاطر که وحدت ملی را زیر سوال میبره. در اینجا ما بر اصل شایسته سالاری باید ارجحیت بگذاریم، نه بر اصلی که به زبانش دری بود، پشتو بود و رو شکل باشه قسمی که اشاره رساندن. پس 13 قوم در افغانستان است، حتما هر کدام از اینا حق شهروندی دارن، حق کدام از اینا حق داره که باید حضور داشته باشه. نمیشه که ما ملیت بزرگ و کوچک بسازیم از اینکه نفوس شماری در افغانستان صورت نگرفته، از اینکه ما نمیتونیم اکثریت اقلیت را تعیین کنیم. در حقیقت امتیازگیری به نام اکثریت اقلیت جفاست، در برابر یک نفر شهروند افغان اگر باشه حقش تلف میشه. تشکر. خغلی زلان چه فکر کوي چې دلته د جمهوری ریاست احتمالي کاندید خبرې کیږي، دلته د څو کسان نوم اخیستل کیږي؟ کله ویل کیږي چې ډاکټر زلمی رسول به د ریاست جمهوری احتمالي کاندید وي، یا هم اوس د ډاکټر اشرف غنی احمدزی خبره کیږي چې د ریاست جمهوری له خوانه به ملاتړ کیږي، او لبلې خوانه د قیوم کرزی خبره هم کیږي. اوس فکر کوم چې ریاست جمهوری به درې کاندیدان وړاندې کوي، په آخر د کار کې به یو پات کیږي که نه، یا درې واړو نه به ملاتړ کوي ریاست جمهوری، او که بیخي غلطه ده ملاتړ. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو لیدونکو اوریدونکو، قدرمنو میلمنو، السلام علیکم و رحمت الله وبرکاته. په هغو هیوادونو کې چیرته چې ولسمشران د ګوندونو لخوا نه راځي، د ګوندونو لخوا چې کله ولسمشران راځي، کله چې هغوی د واک انتقال کوي، نو عموما تمه دا موجوده وي چې کیدای شي د ولسمشرۍ په پوسټ کې پاتې شوی کس د خپل ګوند په ګټه باندې ځینې علایق یا ځینې کارونه ترسره کړي. هلته د انتخاباتو د کمیسیون په پریوالي باندې، د انتخاباتو کمیسیون په خپلواکۍ باندې ډېر زیات تاکید موجود وي. هلته ګوندي سیاستونه یا هغه ګوندي مخالفین یا اپوزیسیون هغوی تر ډېره بریده پورې د نړیوالو فشارونو له مخې نه، د کور دننه فشارونو له مخې نه، د ولسمشرۍ واکونه محدودوي. خو په کومو هیوادونو کې په ځانګړې توګه لکه د افغانستان چې جګړه ځپلې دي، ولسواکۍ ته یا د ټاکنو پروسې ته ډېر نوي داخل شوي، د موږ درېمه د ولسمشریزو ټاکنو لپاره درېمه دوره داسې موږ ترسره کوو، هم ملت ورسره بلد نه دی، هم ګوندونه هغومره پاخه نه دي، هم سیاستوال دومره باوري نه دي په ولسواکۍ باندې. په دغسې هیوادونو کې بیا د ولسمشرۍ مداخله هغه ډېره زیاته ترسترګو کېږي او تر ډېره بریده پرې موجوده وي، په ځانګړې توګه چېرته چې ګوندي سیاست نه کېږي. افغانستان کې متاسفانه دغه د ولسمشرۍ یا د واکمن ټیم مداخله د راتلونکو ټاکنو کې نه یوازې د کمیسیون په جوړښت کې وارد مخه روښانه شوې ده، چې هغه د خپلواک کمیسیون کې مداخله وکړه، هلته خپل کسان راوستل، بلکې دارنګه د ائتلافونو په جوړښت کې حکومت وکولای شوای چې ائتلافونه د ځان په ګټه باندې مات کړي، د ځان په ګټه باندې جوړ کړي. دویمه خبره داسې، بالاخره دغه کوم سیاستوال چې دوی غواړي نوماندان شي، دغه سیاستوال هم دوی یو ډول لار روړ کې کړي دي، ګیچ کړي دي. دوی
دا فکر کوي دا چې نوملیکنه نه کړی دا چې ځان نه اعلانې دوی فکر دوی سره فکر دا موجود اول دا فکر دا چې دوی ملت ته رجوع نه کوي په ملت باندې باور نه دي دویم دوی سره دا فکر دا چې باید بهرنیان له دوی څخه ملاتړ وکړي دي محقق لیک کم لیک چې دا ستولې دا درنګ د امر الله صالح کم انتقادات سینول شوی په کې ډیر روښانه راغلي دوی زیا مسعود په ازبکستان کې خپل کاندید کړی مګر هم کله چې هیوادونو تتلیلي سفارتونو تتلیلي غوینه د منلې نو بیا محقق ویلی چې زه وزم عبدالله په خپل په لیک کې دا خبره کړې ده نو دا په دې معنی ده چې بل اخره سفارتونه گاونډي هیوادونه د موږ په ټاکونه درېمه ډیره بد انګیزه ار ګرا واچوله ار ویلی چې یو ډیر یو لون کون د ما نمائندګي کوي او دا پراتلون کې ټاکنو کې ولسمشری زه چې پارک کې میواز ولسمشری دا خبره کړې ده ګورې مخکې موږ ارزو کې چې په افغانستان کې یو غوندي سیاست نشته کشته غ خام د پوخ نه ده بلته سیاست د مجبوریت لپاره کېږي مکلفیت نه ده یعنی دلته د سیاست یوازې واک ته رسیدل دي واک انتقال خلکو ته یا د واک لارې نه خلکو ته د خدمت فکر چا سره نشته دلته یو نوماند هغه د بل نوماند سره په محاوره کې وای چې زه تا نه ځکه ملاتړ نه کوم تا ځکه دویم ماوین کېږم نه که ته چېرته ولسمشر سوې په ما باندې انتقالي عدالت ته پلی کوي زه به سبا ته تا په څلورو میاشتو کې بندیخانې ته ځم نو زه باید خپله منډه هله ځله وکړم چې ولسمشر سم تر دې پورې چې زه د خپلو ملګرو خپلو دوستانو د انتقالي عدالت څخه د خپل ملت د حق او د نیاو او د عدالت څخه ځان وساتم دلته مجبوریت ته نو ولسمشر کله چې د ولسمشریزو یا د ولسمشر د دفتر څخه داسې اوازه خپره شوه چې دوی نومان لري ډیر غښتلي نوماندان مونږ داسې نوماندان لرو که چېرته دی ځان ونومئ کېدای شي د ملت پې باندې باور وي که ملت پې باندې باور ونه کېدای شي هغه ډله چې د تر شا ولاړه ده په درې لسیزو کې ده ملاتړ کړی په جنګونو کې په مبارزو کې کېدای شي هغه ورته رایه ورکړي مګر هماغه قسم د ځکه بې باوره کړه چې په افغانستان کې سیاست بلاخره ارګ محور شه فرد محور ځکه نه وایو چې په ارګ کې یوازې کرزی هم صلاحیت نه لري ولسمشر کرزی نشي کولی هغه ته به یو وخت کې د کابل شاروال ویل کېدل وروسته ورته محریر ویل کېدل یعنی یوازې به تحریرونه لیکل دی نشي کولی د خپل اول ماوین دویم ماوین څخه پرته کوم توافق چې شلګري صاحب اشاره وکړه چې د جمعیت اسلامي او حزب اسلامي ترمنځ شوی دی څه فکر کوي چې څومره احتمالي ټیم یا څومره قوي ټیم ورته قتل کیږي په سر کې خدا لومړی ځل نه ده چې دا دوه ګوندونه د خپل یا د دغه دوه ګوندونو غړي د خپل منځونو ترمنځ ائتلاف کوي دوی غښتلي ائتلافونه درلودل د جګړو په وخت کې ماتې کړل جوړې کړل د افغانستان د کابل د ورانولو په برخه کې دوی ائتلاف وکړي کابل باید وران نه کوس باید موږ ګډ په چوکۍ باندې د ولسمشر او صدر اعظم په توګه باندې کینو دوی د طالبانو په خلاف باندې ائتلاف وکړي بیرته بیا د نړیوالو په يرغل کې دوی سره وویشل سول ائتلاف نه وینه ده دوی ګډ ارزښتونه لري هغه ارزښتونه داسې دوی ګډ دښمن لري د طالب په وړاندې دوی په ګډه باندې جنګېدلي دي دوی د نړیوالو څخه ګډ اسې پذیري لري هغه په دې معنا چې دوی په نړیوال سیاست کې دواړه په ګډه توګه باندې د ټوپکمار جنګسالار او د اخوانیانو په توګه باندې یادول شوي دي درېمه خبره داسې بلاخره دا دواړه داسې ګوندونه دي چې دوی افغان شموله دي یعنی دوی کې ازبک تاجک ترکمن پښتون هم په جمعیت کې شته هم په حزب اسلامي کې شته نو دوی کولی شي د دې ګډو علایقو له مخې نه یو د بل سره یوځای شي دا چې دوی به څومره بریالي کېږي دا جلا سوال پرې باندې دی چې د دوی د بریالیتوب لپاره لومړی وحدت ته ډېر زیاته اړتیا وه چې متاسفانه دواړه ګوندونه نه لري په جمعیت کې هم جمعیت سره وویشل څه د پنشیر تر نامه لاندې یوه ډله ترېنه جدا شوه د شورای نظار تر نامه لاندې یوه ډله ترېنه جدا شوه د ازبکو ترکمنو وزارت تر نامه لاندې یوه ډله ترېنه جدا شوه حزب اسلامي هم متاسفانه په خپل منځ کې وویشل سو یوه ډله په جنګ کې ودرېدله چې بالکل د دې جنګ د دې ډلې چې کوم نوماندان لري دې مخالف دي بله ډله د اجي صاحب سباون تر نامه لاندې انجینر صاحب سباون تر نامه لاندې یوه ډله ترېنه جوړه شوه یوه د خالد فاروقي تر نامه لاندې ارغندیوال صاحب او بیا په دې وروستیو کې یو بل کس راغی دی قطب الدین هلال په نامه باندې هغه هم پکې مداخله وکړه دوی وویشل یعنی دوی قوت سي دا هغه وویشل سي د دې څخه ګټه چا ته رسېږي ګټه یې مخ ارګ ته رسېږي کوم چې د ارګ همدا معامله ګیري وکړله وی کولی سوای ارګ بلاخره هغه ګوندونه چې د ارګ د اوسني واکمن ټیم څخه یې اوږدمهاله سیاسي او جګړه ییزه مبارزه په افغانستان کې کړې وه هغه وشیندي او د ځان په وړاندې یو کمزوری مخالفت را پیدا کړي چې کولی شي یا دوی سره په معامله کې پرېوځي او یا په دې کتاس توګه باندې هغه وکولی شي خپل کاندید بریالی کړي آقای سیدی یک چیز دیگه که گفته می شود حالا کاندیدی که مورد نظر حکومت است یا مورد نظر رئیس جمهور است میگن زیاد تلاششان بالای دو مهره است که منحیث معاونین یا هم حمایتشان به دست بیاره یکی از استاد عطا محمد نور عرض نمیشه یکی هم از جنرال دوستم
حالا فکر میکنید که حکومت شاید موفق شود که این دو مهره را کش کنه و به خاطر معاونیت یا حمایتشان را به دست بیاورد؟ اجازه میخواهیم که پیشتر به سوال شما جواب بتونم یک مکسی داشته باشم بسیار کوتاه در مورد انتخابات و کاندیدا. من فکر میکنم که انتخاباتی که پیش رو هست در سال آینده 1393 نسبت به انتخابات دو دوره پیشتر رقابت ها سختتر، تنگتر، مشکلتر است. دلایل میگم. در این انتخابات اشخاص کاندید هستن هر کدومی به نام خود قوت دارن. یک، استاد عبدالرب رسول سیاف کاندید از شخصیت جهودی است. اما اون روزم گفته میشه که مشکوک است، شاید کاندید نباشه. من مسئولانه براتون میگم کاندید است. کاندید است. آیا میدانید با چه کسانی به توافق خواهد رسید که معاونینش باشند؟ من اونقدر نزدیک نیستم که معاونینش بفهم، حتما کاندید است، ولی من گفتم شخصیت جهودی است، معرفتی در افغانستان داره، شهرتی داره، در این روزهای آخر موقف گیری هایی که کرده جایگاه بیشتری پیدا کرده. تا کنون آقای دکتر انورالحق احدی کاندید است، از حزب قوی نیرومند پشتیبانی خود داره که و همچنین آقای احدی در فساد آلوده نبوده، آدم بدنامی نیست. آقای هنی فتمر گفته میشه که کاندید است، گفته میشه. خب آقای مرسیال تایید کردن در میز با ما که 100% آقای اطفر گفتن نامزد است. آقای هنی فتمر شما میفهمین که یک حزب منظم و با اوتوریته داره، دارای یک برنامه که به نام حق و عدالت است، اگر بتونه با کسان دیگه که با برنامهش توافق داشته باشه توافق کنه، جایگاه خاص خود داره. البته شما میفهمین که دکتر اشرف غنی احمدی هم شخصیت علمی است، اگر از پشتیبانی حکومت یا جای دیگری برخوردار، درست. و بالاخره دکتر عبدالله هم کاندید مطرح است که در گذشته تا لبه های نزدیکی ریاست جمهوری رسیده. بنان من احساس میکنم که رقابت ها بسیار جدیه. اما اون چی که گفتم شه که هر کاندیدی داره که به ارتباط شما گفتین، به یک تعداد میگویه که دکتر زلمه رسول کاندید است. دکتر زلمه رسول آدمی حلیم و نرمی هست، اما من فکر نمی کنم که آخرین کاندیدی جناب آقای کرزی آقای زلمه رسول باشه. یعنی فکر میکنم اون چندین مهره است، بالاخره یکیش میمونه، دیگرانش منحل خواهد شد. مسئله برادرداری خونشریکی است، آخر منافع است، برادر خود تعریف کرد. البته من که برادرش بگم که در گذشته چی کار کرده و کاری کرده موضوع خبر ندارم، اما چیزی را که من میگم، پشتیبانی هایی را که من در روزا میبینم این است که قبلا جناب رئیس جمهور گفته بود که دولت حکومت حق نداره از کسی پشتیبانی کنه، طوری که شنیده میشه میگویند که جناب آقای کرزی از دکتر زلمه رسولی از برادر خود پشتیبانی میکنه. البته جناب ماشال صاحب خوب طور اعلانی سخنگوی ائتلاف اعلان کرد که پشتیبانی خود از دکتر عبدالله اعلان کرده، او خوب خط شکستان. اما مند آقای خلیلی صاحب که این سنت شکنیه کی میکنه و پشتیبانی خود اعلان میکنه، این سنت شکنیه. من فکر میکنم که انتخابات پیچیده است، مغلق است، ولی پیوندهایی که شما گفتین، طوری که جناب شلگری صاحب گفتن که یک اتحاد بین جمعیت حزب اسلامی صورت گرفته، یا آقای محقق آمده معاون دوم دکتر عبدالله رو قبول کرده که دیگه کسا تا هنوز معلوم نیه. به شناختی که من از تنظیم های احزاب جهادی و تنظیم ها دارم، باورهایی که می‌دارم، بسیار مشکل است که اینا تا آخری خط بروند. بسیار عتشکنی کردن، بسیار بین خود جنگ کردن، بسیار کشتن. من فکر میکنم که هر روزی که منافع از اینا با یک دیگر گره نخوره، باز از یک دیگر جدا میشن. من باور ندارم که ای خشتایی که چیده شده تا آخر اینا کانکرت شو بمانه. و چون در افغانستان پیشترم تکرار کردم که برنامه مطرح نیست، خدمتگذاری مطرح نیست، کی رئیس، کی معاون دوم. و علت همی است چون در افغانستان تا هنوز ملت سازی نشده، هر کس میگه که اگر من در نظام نبودم، قومی من نبود، کسی حق مرا نمید. یک سوال دیگه آقای سیدی، به نظر شما دکتر عبدالله گفته میشد که دو معاون گرفت به خاطر از اینکه نفوذ داشته باشن و بتانن که رای بیارن برش. حالا مشکلاتی که در حزب اسلامی به میان آمده که حزب اسلامی که تحت رهبری آقای ارغندیوال بود، هم تمامشان موافق نیستن که یک معاون اول از حزب اسلامی با آقای دکتر عبدالله باشه، و دومی که اتهاماتی که سوی آقای امرالله صالحی بالای آقای محقق وارد شده که در همه جا تا صفحات اجتماعی انعکاس پیدا کرده، این چقدر صدمه وارد کرده میتونه به رای دکتر عبدالله؟ از یک سو شاید که احمد ضیا مسعود و امرالله صالح از عبدالله حمایت نکنن چون محقق معاونش است. اتهاماتی را که آقای امرالله صالح به آقای محقق وارد کرد و آقای محقق به امرالله صالح و احمد ضیا وارد کرد، شخصا من منیس یک افغان خجالت میکشم و به خاطر خجالت میکشم که در فیسبوک آقای محقق گفته شده بود که کشورهای خارجی به این روزی نبودن. یعنی آدم احساس میکنه که اعضای ما این درم این نوشته آقای محقق. فکر میکنید که احمد ضیا مسعود یک شخص وطن دوست،
یک شخص کاملا با شخصیت معرفی کرد که یعنی هیچ با هیچ کشوری داد و گرفت ندارم. من حالا میگم نسبت به معامله‌گرا هم از یا مسعود شخصیتی بزرگی قابل احترام است، هیچ وقت معامله نکرده. حالا شما ببینید که جنرال صاحب دوستم اعلان میکنه که من 1.3 میلیون 4 میلیون رای دارم. هر کس که معاونیت اول بزبکا میتن نمیگه که برنامه داشته باشه، خدمتگذاری باشه یا نباشه، فقط اعلان میکنه معاونیت اول از ما خدای می بکنه یک دوز رئیس جمهور باشه. دوز دمک رئیس جمهور باشه ولی معاونیت اول از ما باشه. مردم افغانستان همی کسایی که به نام قوم، به نام تاجیک، به نام پشتون، به نام هزاره، به نام ازبک، به نام ترکمن فروختن، اینها تیکه‌دارای هستند که بر منافع قوام خود سخت خیانت کردن. تشکر. شلګری څه فکر کوي چې مخکې دا نیوکه کېده چې حکومت دې باید له کوم مشخص نومان څخه ملاتړ ونه کړي، فکر کوي چې ولسمشر کرځای کوم بل نومان څخه ملاتړ ونه کړي، کوم نومان چې حزب اسلامي اوس غړیتوب لري یا په دې ټیم کې ورسره دی د ګټون کې شي؟ زه مخکې دې تاسو پوښتنې ته جواب وایم. دوه خبره باندې تبصره راغلی خو لکه مقصد ځلان صاحب وویل چې حزب اسلامي اوس په څو ډلو باندې ویشل شوی، سباون سا، فاروقي سا، اوس هلال سا پکې را پیدا شوی دی. ګورې دغه حزب څوک چې په یو حزب کې تعهد کوي هغه له حزب سره د حزب له برنامې د حزب له مرامنامې سره تعهد کوي، نه له اشخاصو سره. او حزب هم د چا ملکیت نه ایسي. حزب جوړ که حزب اسلامي رئیس یې پلانی ده، دا حزب مربوط په رئیس پورې نه، داسې نه ده. هم اوس ویل کېږي چې هېڅ شی برنامه محوره نه دی، شخص محوره دی تقریبا. دا خو د نظر در څوک پر نظر وایي صحیح ده، دوی برداشت شاید داسې خو موږ شپږ میاشتې کار کړی ده په دغه انتخاباتي برنامه باندې. دا نه ولس په دې هم کړی چې اول معاون مخته راکړي، یوازې دا نه و. ورونه نظر لري چې دا شخص محوره ده، خو موږ خو شپږ میاشتې نه بلکې یو کال به د برنامه باندې کار کړی. په تېرو څو کلونو کې تر ټولو لویه نیوکه تاسو په اپوزیسیون باندې درلوده چې په نومه اپوزیسیون دی، اما نن تاسو کومه برنامه وه د اپوزیسیون چې تاسو؟ زه به دغه ته هم راځم، خو مخکې خبره زه تکمیل کړم. مهرباني. سباون صاحب دلته حزب لري، حزب متحد اسلامي په نامه باندې حزب لري. او دغه حزب داسې اوس 15 احزاب چې د وزارت عدلیې د نوې مقررې په اساس باندې چې هغه معیارونه نه دي پرې کړي، 15 احزاب لغوه شوي دي. څونه هغه معیارونه نه دي پرې کړي چې یو حزب متحد د 57 فاروقي صاحب. فاروقي صاحب یو څوک دی چې یو وخت د حزب اسلامي رئیس ولو، دوه مرسې انتخاباتو څرګندېوال صاحب انتخابات وړ، او ده وویل که زه رئیس یم په دې حزب کې هم که نه یم زه به نه یم. دا نه په حزب کې اصول دي او نه حزبیان دا ورسره مني. حزب کې اصول دي، شورا دي، تا رایې کمې ویلې دي، بل سره رایې اکثریت دي، فیصلې په هره شورا کې اصول دا دي چې په اکثریت سره به کېږي. ارغندیوال صاحب رئیس او فاروقي صاحب زه به رئیس یم په حزب کې، که رئیس نه یم. تاسو شاید په جریان کې چې کله چې هغه د خپلې حویلۍ په سر باندې د حزب لوحه او بیرغ درولي، پولیس هلته ولاړو، لوحه یې راکته کړه، ځکه چې وزارت دلی وویل دا خلاف د اصولو ده، دا حزب نه لري. حزب اسلامي موږ یو حزب پېژنو چې پېنه ارغندیوال رئیس ده. هلال صاحب پرون راغلی ده. هلال صاحب تاسو پخپله وایي هغه وایي زه نه دې حزب سره رابطه لرم، نه د هغه حزب سره، خو د هغه حزب امیر ورته وایي بیرته زر راووزه. اما اساسي سوال دا ده چې اوس بیا هم هماغه شخص محورۍ باندې راځو چې پر نفوذه خلک په حزب کې اوس ویل کېږي چې مهمه ده، پر ډول باندې چې وي کله چې هلال صاحب بیل کاندیداتوري غږ کوي، فاروقي صاحب در سره نه وي، ښاغلی جمعه خان هم در چې ویل کېږي یو له پر نفوذو اشخاصو څخه ستاسو حزب اسلامي کې و، هغه در سره موافق نه وي، په هر ډول باندې دا په خپله لوی اختلاف نه شمېرل کېږي. ګوره د هلال همدر صاحب خبره درسته ده، هغه باندې بحث کېدلی هغه د موږ د اجرایه شورا عضو ده. که ته ما سره د سباون صاحب خبره کوي نو بیا را سره د مارشال صاحب په هم خبر هم وکړه چې ما یو میز دلته هم وویل مارشال صاحب په هم هغه څوک چې په حزب اسلامي کې و، د حزب اسلامي سنګر کې جنګېدلی دی، د حزب صلاح یې اخیسته، خو اوس نه د حزب اسلامي کې. سباون صاحب علني حزب جوړ کړی ده، هغه څوک چې له حزب سره تعهد لري هغه یې هم له سباون صاحب سره نسته. ته سې وایې چې هلال صاحب راځي، فاروقي صاحب راځي، په افغانستان کې څوک د حزب اسلامي متحدین دي هغه د حزب د مرام سره متحد دي، نه له اشخاصو سره، نه له ارغندیوال صاحب سره متحد دي، نه له هلال صاحب سره او نه له فاروقي سباون صاحب سره. اما هر څوک نشي کولی چې د حزب اسلامي په نوم ځان ته نوی مرام جوړ کړي، لکه تاسو چې نوی مرام جوړ کړي. د ښاغلي حکمتیار مرام بل شی دی، اما تاسو د حزب اسلامي په نوم نوی مرام ځان ته جوړ کړي. ښاغلی هلال هم کولی شي چې نوی مرام د حزب اسلامي تر نامه لاندې ځان ته جوړ کړي. دا ډېر فرق لري. ښاغلی هلال په هیڅ صورت سره نه شي کولای، بلکې هیڅوک په افغانستان کې نه شي کولای چې د حزب اسلامي په نامه مرام جوړ کړي او حزب جوړ کړي. په افغانستان کې د احزابو د قانون حکم داده چې په عدلیه وزارت کې، د سجام پر ریاست کې په یو نام باندې دوه حزب نه راجستر کړي. اما
نشی کولای چې د حزب اسلامي د شاخې په توګه بل حزب اسلامي پیسره سره حزب جوړ کاو خلکو ته زوار په حزب کې دای ونه سو کړای بل اخر حزب متحد تر رجستر کړ حکمت یار صاحب دای دا و چې حزب اسلامي خو زما او تاسو سره وایي چې حزب بل حکمت یار صاحب حزب اسلامي وسمسته بله نو تاسو په دوانو باندې جوړ کوس بل څوک څنګه نشی کولای حکمتیار صاحب او د حکمتیار صاحب هیڅ په افغانستان کې نشته کمو ګورو بیا به د پاکستان یعنی تر اوسه پورې تاسو دی یو غیر رجستر شوه حزب غړیتوب درلود د حکمتیار صاحب تر مشرۍ لاندې نه بلې موږ د حزب اسلامي رجستر حزب سره متحد خو بیا خو هغه خو بیا هم رجستر دی نو په وزارت عدلیه کې نه دی رجستر د حکمتیار صاحب حزب اسلامي حکمتیار صاحب حزب اسلامي سره رجستر ده نو هغه کته ته معلوم سره رجستر وي رئیس دلته څوک ده او دغه برنامه څنګه د نظام سره په جنگ ده هغه د رجستر نه په دې ملک دي سره په افغانستان کې نو یعنی هوایي زبونو هوایي نه و دا احزاب د مخکنه جوړ شوی ولو کله چې هجرت ته ولاړ د دغه احزاب او آزاد د حزبونو رهبری سره یو جمعیت او حزب اسلامي و دا د هجرت په مهد کې و بل څه سوال تر راشي چې څو موضوعات دي یو دا چې حکومت که مداخله وکړي یا هم بل کاندید نمایت وکړي څومره تحصیل لري په انتخابات کې په خاص توګه ستاسو کاندید په هیڅ صورت سره د افغانستان خلکو او د افغانستان هغه څوک چې رښتیا هم د ملک په ازادۍ کې قرباني ورکړې ده سره له دې چې دا اعتراض کیږي چې حزب اسلامي او جمعیت اسلامي د کابل په وړاندې کې داخلي جنگونو کې پیوګس داسې د دین انکار نشي کېدای آیا خلک به اعتماد وکړي بیا ستاسو ائتلاف او بل ځای اعتراض یو خو دا تاسو موږ د مسلمان په سپت کې دوه مسلمانان سره یو ځای کیږي که پنځه مسلمانان سره یو ځای کیږي که دوه ټولنې سره یو ځای کیږي د اسلام حکم دا د څنګه ته په خنیت ګوري موږ ټول چې دغه بیا متل دی چې وی آزمودار آزمودان خطا است خا هغه کاغه دري متل ته ترجمه ورکاو کدي شریعت حکم ته هغه بیا په تاسو راړل لري خو موږ وایو چې د افغانستان خلک وایي چې په افغانستان کې د جنگ ختم شي ملي وحدت راسي سول دی وسی او ګلډي وسی د حزب اسلامي او جمعیت اسلامي ترمنځ نه اوس په حکومت کې شریک سره کار کوي تاسو اعتراض هم دا درس د هغه دوستان سي اعتراض کوي اعتراض دا کوي چې حزب زه خو اعتراض نه لرم ته نه لرم نور دوستان او چې حزب اسلامي په کلو کلو جنگیدل حزب او جمعیت اوس ولې یو ځای کیږي څنګه دای جېسو موږ وایې چې دغه دوستان ته ځوان سي یا تاسو د مسلمان او افغان په صفت باندې دا لوروي چې دغه احزاب د نور هم خپل دښمنی وپالي جنگ دی وکي بي اتفاقي دی وکي او کداغه په تیرو اشتباهاتو باندې اوس کزما پښتنه تر شي د حکومت ملاتړ لکم کاندید څخه د حکومت ملاتړ تاسو ته معلوم ده تر اوسه کوم شخص معلوم نه ده خو د حکومت او حکومت ټیم سپار کده هغه به تفاوت نه ده هغه د خپل خوښي د کاندید سره په ټول توان او سره کاغه د دولتي امکاناتو په استعمال او مصرف سره فکر کوئ چې تاسو کاندید ته باندې دولتي امکانات وکړول شي نا پیس سره سره اما کله چې خاغلی مارشال اعلان کړي چې ډاکټر عبد الله عبدالله حمایت کوم د پیوا دویم شخص دی یعنی ولسمشر نو روسه دویم شخص دی دا څنګه بیا مشروع دی اوس خو دولتي امکانات خو دیم کارولای شي دا څه نس کې دی کله ګوره کله دولت یو ولسمشر کرځي کله دولت نه ولسمشر کرځي امتحان ورکړي د کله دولت کې کله دولت کې یو څوک په یو وزارت کې یو رئیس خدای نه خسته غلوي غلا کوي نو مو وای څنګه رئیس غلا کوي دا بل سترنګ یوازې غلا رئیس جمهور کارځای کوي رئیس جمهور په تیر دور کې او په وس کې موږ دا پیو تاسو دغه لو بروانه کړی ده رئیس جمهور د استاد صاحب تر شا ولاړو موږ رئیس جمهور سره مجلس ته ورو ده زخم مستند غیم رئیس جمهور موږ دعوت کړی د استاد صاحب تر شا ودرېږي خو بل اخر هم دغه رئیس جمهور د استاد صاحب تر شا نه درېدل استاد صاحب جاي پرې خودل استاد کرزی له اشرف غنی سره ویل دي ویل رښتیام ډاکټر اشرف غنی د دغه پوسټ لپاره د ډیرو په نسبت باندې لایق اول سره ولی متلاف سره ونه کړه د پروګرام په اساس او غوي ځان دی غوي پروګرام ځان ته زید په شخصیت غي پروګرام نه د مختد قبول ول ول شخصیت د قبول ول ته بیا زلمی رسول سره ول زلمی رسول ته خلک دعوت ول مګي دعوت کړی زلمی رسول سره تاسو حمایت وکړي دغه حمایت پوسټ کې کوم چې د خلک دولتي امکانات کارول کیږي 50% به تاسو ته کارول کیږي نہ کته دا وای سی اول ماوین دغه تاسو ملاتړ کوي رئیس مو دیغه نو دا طبيعت 50% به کوي دا په هیڅ صورت سره دانه سو ویلای یعنی یو څوک په یو اداره کې هغه وای زه د قانون تابع یم یو بل وای زه قانون نه مانم اوس ته کوم قانوني حرکت دی چې رئیس جمهور کوم ملاتړ وکړي هغه ګناګار دی غیر قانوني حرکت کړي کاول ماوین ملاتړ کوي هغه نو قانوني مشروع دی کاول ماوین وکړي تر ټولو اول زیات اول ماوین ګناګار دی
اوس خو کړه دی نه نه د ملاتړ په څه معنی موږ ته څو لک روپۍ ډالر راکړي دي هغه یو بل سوال دا ځان راکړي چې نور دوستان ته بیا وخت رسیږي هغه دا چې کوم تورونه چې په خاغلی محقق باندې ولاګي دي اوس کدا سپین نشي فکر نه کوي چې ستاسو معاونیت هم زیان رسیږي ځکه هغه په دې معنی ده چې یعنې ګاونډي هېوادونه به ستاسو د کمپاین پیسې ورکوي کدا خاغلی امر الله صالح خبري سپيني شي او يا سپيني شي بختيار صاحب دي دي پاره نه دا د موږ وظیفه ده او نه د موږ د حزب وظیفه ده بلکې دلته مشخصه ده دلته مشخصه ادارې دي دلته د انتخابات او قانون د موږ اساسي قانون لرو څوک په کومه وظیفاتو باندې کولای شي هغه سپتنام وکړي درسته ده که څوک په دوه معیارونو باندې برابر نه وي موږ قانون لرو موږ اصول لرو موږ اداره لرو د انتخاباتو مستقل کمیسیون لرو کېدلی شي محقق صاحب رابطه باندې هغوی څه اسناد ولري هغوی له کاندیدتورینه هغوی ممانعت وکړي ډېره مننه کوم آقای پیکان چی فکر میکنید که رفتن آقای دوستم یا هم استادتا اگر چه زیاد گفته میشه که شاید استادتا حمایت خود از دکتر عبدالله اعلان کند چون گفته میشه زیاد نزدیک هستن با هم اما رفتن آقای دوستم یا هم استاد خلیلی چقدر یک تیم قوی دیگر را به بار خواهد آورد که در مقابله یا در رقابت با تیم آقای عبدالله من یک اشاره کوتاه به حرف بزرگ ما دارم که گفتن که زر مسئله که آزمراز بودن خطاست من یک سوال به ذهنم زنده شد که بعد از حکومت اسلامی افغانستان است و تمام ساختارها خود ایجاز ادعای اسلامی بودن را میکنند یعنی تا فعلا نتونستن گرد شریعت جمع شدن گرد محور شریعت که گفتن کسل کنیم تفاهم کنیم جمع شدن گذاشتان جنگیدن عالم جنگی در روان هستند و دیروز به خاطر کسب منفعت امروز به خاطر کسب قدرت و به بحث شما ببینید ائتلافات تشکیل میشه مشکنه معاملات سیاسی یک امر طبیعی است در ساختار ولی نه به قیمت قربان شدن حق مردم اگر بس بالای ساختار انتخاباتی دکتر عبدالله و تیم حریفش که هر کس باشه بیایه متوجه باشین که در دور قبلی هم آقای کرزی قوی ترین مورها را که آقای محقق بود و آقای دوستم بود و مارشال فهیم بود آقای خلیلی بود با خود داشت ولی با چالش کشتش انتخابات یعنی نتونستن به دور اول برنده شون یعنی اشخاصی که گفته میشد زیاد پر نفوذ باشن اینقدر هم نیست و مردم نباید فراموش شاید کرد. میگن که هستیم اما در وقت صندوق نیستند ببینید انتخابات دور قبل با وضاحت نشان که دکتر عبدالله به تنهایی خود تانست در برابر آقای کرزی تا در دوم انتخابات برن و در اطراف آقای کرزی کیها بودن جنرال دوستم استاد محقق استاد خلیلی مارشال فهیم و تیم بسیار قوی که اینا هر کدام از ادعا میکردن که ملت خود و مردم خود نظر قومی به خود دارن این بار من فکر میکنم که مردم بیداری بیشتر نسبت به دیروز دارن آنچه که رهبرها ادعا میکنن که اینا رای مردم دارن رای ملیت خود دارن یک سوال دیگه پیدا میشه آقای پیکان که جمع شدن این افراد به گرد یک تیم یا نامزد شاید که صدمه بزنه رای از تیم پس این گونه نشان خواهد داد چون رئیس جمهور حتی گفته میشد که تقلب کردند باز هم نتوانستند که رای 50 جمعه که دوره اول پوره کنند ببینید یکی بحث برنده شدن اشخاص افراد که شمولیت میکنین یکی بحث سرنوشت مردم افغانستان است مردم افغانستان محکوم هستند که متاسفانه در بین بد و بدتر کم بد انتخاب کنند هی کاش فرصت مساعد شوه که فهرست نامزدها کسایی باشن که وقت اینا بهترین ها باشه که مردم افغانستان از بین بهترین انتخاب کنند متاسفانه کسایی که فهرستش از نمایشان هستن اینا یک بار امتحان دادن و باز من تاکید میکنم که اشخاص افراد آنقدر که ادعا میکنن اونا ببینین یک شعاری بسیار کوتاه میرسونم کسایی که شما بیشتر نام گرفتین اینا به حزب خود که آغاز مبارزه شما وفادار نبودن اینا نشاب کردن اینا امروز منکر حزب خود هستن هر کدامش ادعا میکنن من رهبر حزب هستم هر کدامش ادعا میکنن که بیشترین کتله اعضای حزب هستن در حالی که قشر جوان و نسل نو کمتر به عذاب جهادی و عذابی که بیشتر سابقه جهادی و سابقه غیر جهادی در گذشته ها داره کمتر به اینا رجوع میکنه اینا نسل نو هستن خاص دیگه دارن اینا معتقد به برنامه هستن اینا سرکی حساب میکنن اگر سر مردم اطراف حساب میکنن به حکم ملیت نباید فراموش کنن وقتی کسی ادعا میکنه من 30 میلیون رای دارم 30 میلیون رای داره اگر دور قبل مرا بحثم به تمام انتخابات 30 میلیون اشتراکت بس از کجا میشه ببینه که ما وقتی که ادعا میکنیم ما بیشتر اشاره رسانه که نفوذ با ما معلوم نیست ما نمیفهمیم چقدر مردم در انتخابات سهم میگیرن آیا تضمین وجود داره که کسی میگه من 30 میلیون رای دارم 2 میلیون رای دارم وقتی که حساب کنین هر کدام از حساب کنین تنها 50 میلیون رای اینا دارن من نمیفهمم که وجود شرایط رای چقدر است هر کدام رهبرای ادعا میکنن که ما اینقدر رای داریم آیا اینا واقعا سرنوشت ما که متعلق به خاک افغانستان هستم
ما فکر نکنیم که سر رای ما که ما داشته ولی به نام ملیت هم تیکه داری میشه و گفته میشه که رای را ما با خود داریم. ما معتقد هستیم که هر کدام از برنامه خوب داشته باشه، هر کدام از پیشکش خوب داشته باشه، معامله نکنن نه به خاطر اینکه ما اگر از فلان از بگرفتیم، به خاطر اینکه باش تفاهم کنیم، به خاطر اینکه مردم بعدن فراموش نکنه که یک ضرب شست خطرناک دیگه انتظار این تیمار میکشه. اویز که بس عدالت انتقالی رو شما کشتین، بس جنایت های جنگی قبلا بوده، این طرف هم موضوع نظارت بر شکایات انتخاباتی است که ما فکر نکنم یک تعداد از زیر ساطور این تیم بگذره، به خاطر که جامعه جهانی با تمام قوت بیداری خود داره. دور اول گذشت شد، دور دوم گذشت شد، دور سوم فکر نکنم معامله شه. به می خاطر تعمق از اینا، دقت از اینا و دیر اعلان کردن نظام، به می خاطر است کسی را باید انتخاب کنه که حداقل جامعه جهانی، نه به خاطر اینکه علاقمند شه، به خاطر اینکه حداقل اسناد برش نباشه که فردا بازور به دادگاه بکشونه. یک موضوع دیگه که تیم اراست داره که دور قبل ما در انتخابات دیدیم که اشخاص افرادی که ادعای قوت داشتن اینا در گرد یک شخص جمع شدن ولی در نصف انتخابات اونا از راه خود گذشتن. در حقیقت کسایی که در محور یک شخص میچرخند به عنوان معاون اول، معاون دوم، اگر شخص نامزد رئیس جمهوری استعفا بده سرنوشت اینا چطور میشه؟ هنوز اینی تضمین وجود نداره و بازی که حکومت راندازی کرده در حقیقت آقای کرزی راندازی کرده فقط به شکستاندن اینمی اپوزیسیون قوی که در برابرش فعلا در حال شکل گرفتن است. همین است که بنو اینا را وعده بده که معاونیت اول است، معاونیت دوم است، در حالی که وزارتایی که برز اینا وعده کرد کجا داده شد؟ آیا همین کسایی که امروز میگن که باز ما میریم به این مسئله که دیروز رفته بودیم، به مردم خود چی وعده داده بودن؟ هیچ کدام در وعده نشد. دیروز ادعا میکردن که حکومت جفا میکنه و امروز پس دوباره دمازگیج خرام میگیره. ما در یک جمله آخر میخوایم بگویم که هیچ کس به عنوان یک شهروند حق نداره که واسطه مردم افغانستان تشکر کنه. یو بل مسئله تر از او مخکې داسې ویل کېده چې ملي جبهه چې کله په دوه برخو باندې وویشل شي یا په څو برخو باندې وویشل شو، داسې ویل کېده چې ښاغلی دوستم او ځینې نور کسان به اوس د حکومت یا د ولسمشر حامد کرزي د کاندید ملاتړ وکړي یا هغه سره به په ائتلاف کې ودرېږي. خاوله کې دا ویل کېده چې شاید زلمی رسول سره ودرېږي، اما اوس د ښاغلي قیوم کرزي خبرې کېږي. اوس څه فکر کوي چې معلومه نه ده چې د حکومت د خوښې وړ کاندید څوک دی؟ ګور اول خدای سي د حکومت په غدې ناس کم کسان سي منګلرو، هغه خپل وای ز د ایران روپی اخلم، د سیاین روپی اخلم او د دې روپی لپاره اپراتیفي عمل لرم او باید د روپی ز تر لاسه کم. اپراتیفي عملیات هم دغه د نظام ټینګښت، اپراتیفي عمل هم دغه د عملیات را وستل دي، ثبات برپا کول دي. د ایران روپی اخلي نن به په د واک په انتقال کې د ایران خوخي ته هم ارزښت ورکي، کدی د سیاي روپی اخلي سیاي ته هم ارزښت ورکي. واکمن تیم دومره خپلواک نه ده د نومان په وړاندې کولو کې او د غسخه په ملاتړ کې څومره سي منګه فکر کوي څومره سي په داسې بل کې کله چې رئیس جمهور غواړي یو څوک د وزیر په توګه وټاکي، د دې لپاره چې معاونین ور سره مخالفت ونه کی، اول یو بل څیر وړاندې کوي چې هغه ور سره مخالفت وکي، بیا هغه چې مخالفت کوي د خوخي وړ کس وي، دویم کس وي، هغه بیا وړاندې کوي چې خیر دغه څنګه د بیا معاونین مجبور کیږي. هم داسې اوس فکر کوي چې په کاندیدانو کې بم درې څلور کس وړاندې کوي، اول وایي چې دا کس هغه مخالفت وکي، خپل ټیم وایي چې خیر دا نه ده. که تاریخی پس منظر ورته کېدو د افغانستان په دې وروستي معاصر تاریخ کې اس ولسمشر هغه له تبعید او یا له وژنې نه پرته ارګ نه ده پریښی، یا پارک کې وژل سوی او یا له ارګ نه په تیښته باندې بریالی سوی ده، په طبیعي مرګ باندې وژل سوی یا مړ سوی ده. متاسفانه ولسمشر کرزی هم دغسې یوه تجربه تکراري، یو داسې یوه تجربه په وړاندې ویني. فکر دا موجود ده که چیرته کم سالم واکمن ټیم راځي، یعنی داسې یو ټیم ته سي ملت ورته واک انتقالی کېدی شي، دا واکمن ټیم تر د عدالت تر پنجو لاندې او دارنګه د نااهلي ادارې د قاچاقبرو لیستونه د ځمکو د مافیا غاصبین دغه ټول لیستونه راوځي، همدغه کورنۍ سي قیوم کرزی اوس نماینده، یا زلمی رسول نماینده، تر ټولو سې پذیره به دی وي. همدغه کورنۍ سي نن عبدالله نومانده تر ټولو زیات اسې پذیر بدی ورسره خلیلی صاحب. نو فکر دا موجود ده چې په کور دننه باید ټول هغه عناصر سي هغه کولای شي د ملت څخه واک ترلاسه کړي، یا کولای شي تنظیمي واک ترلاسه کړي. د جمعیت اسلامي نوماندي کېدای شي وي ګټي، د حزب اسلامي نوماندي وي ګټي، اول باید دا بدنامه کړي شي. دوی باید د ترمنځ معاملې دومره معاملې کته پورته شي سي د دوی څخه هغه د استاد د خبرې هغه د خپلو ملیتونو باور هم تینه پورته شي. ما ته نه ښکاري سي دوستم صاحب دی اوس هغه ارزښت په ازبکو کې ولري کوم سي د وارد مخه د جوړښت لپاره درلوده، کوم سي د زیان مسؤل سره دی په ازبکستان کې سي د کوم تعهد کوو، هغه تعهد کدی اوس وروسته بل چا سره کوي. ما ته نه ښکاري دی هغه ملاتړ ولري که ملاتړ سره کوي. دا غوي ویل کېږي چې لوی هدف هم دا دی چې واک ته رسیدل دي. نو فکر نه کوي چې
هغه کسان چې ورسره دي هغه به همدا غواړي چې اول معاونیت یا دویم معاونیت دوی ترلاسه کړي، نه کوم بل څه. ګورئ، که واک ته رسېدل موږ برید وټاکو د ټاکنو، نو ولسمشر بیا په هېڅ صورت باندې نه غواړي چې واک پرېږدي. اوس داسې ویل کېږي چې ځینې کسان نورو دي چې دوی هم د ټیم په توګه باندې کېدای شي قوي ټیمونه رامنځته کړي. د ښاغلي اسماعیل خان خبره کېږي، د یونس قانوني خبره کېږي، یا هم ویل کېږي خلیلي صاحب د معاون په توګه ښاغلي سرور دانش غواړي چې ملاتړ وکړي او وړاندې کړي. همدارنګه ولسمشر وایي ډېر زیات چې دی توجه یې صادق مدبر ته دی، حتی د ښاغلي مقبل خبره کېږي د معاون په توګه باندې. ګورئ، دا نومونه چې اخلي ټول مجرمین دي، یو همداسې ته یې چا نوم نه اخلي چې هغه دې په ملت کې ښه برخه وکړي. زما منظور دا دی چې دوی به په یو ټیم کې راټولېږي. وار دې مخه موږ دلته د ولسواکۍ تعریف کړی اوسې د جنګ سالارو په واسطه باندې، د جنګ سالارو راوستل او د جنګ سالارو حکومت، یعنې جنګ سالارو حکومت د هغې جوړول او د هغې په واسطه باندې رامنځته کېدل دي. دلته هغه د ولسواکۍ تعریف نه ده چې د ولس له لارې نه به ولس په رایه باندې د ولس په طاقت باندې د ولس لپاره واک ترلاسه کړي. تاسو ورته جنګ سالار وایسه، هغه څوک چې جنګ سالار نه دی چې غرب نه راغلی یا بل ځای نه راغلی، هغه هم دا جرات نه کوي چې د قانون په مطابق وړاندې شي. هلته سپتنامې کې ووایي چې زه یو کاندید یم، هغوی هم همدغه کورونه لټوي، ائتلافونه لټوي، غونډې لټوي. نو محدودیت وضع شوی ده تر کابل ښاره پورې. هغه نشي کولی د همدغه کس نن د یو ملت استازیتوب کوي، د ملیت استازیتوب کوي، نشي کولی د هغه استازیتوب څخه پرته ملت ته رجوع وکړي. ولې؟ یو یې ملت پرې باندې خراب کړی، دویم اداري فساد، درېیم د خپلواک کمیسیون نه خپلواکي وال، نه پرې بې پریوال، څلورم بالاخره د بهرنیانو وجود په افغانستان کې نه پرېږدي چې د افغانانو په واسطه باندې ټاکنې. یوه جمله شلګري صاحب تاسو نه اورم، بیا به سعیدي صاحب نه اورم، تاسو پنجم بندي کوم مهرباني کې څه ویل غواړئ؟ دوستان په خبر باندې تبصره یو شته چې پیکان صاحب اشاره وکړي تر اوسه پورې شریعت نو اسلام نو چې سره یو ځای شي اوس رامنځته شو. شریعت هم شته، اسلام هم شته، دین کار کوي، دلته اذان کوي، دلته سمو صلات داسې څنګه شریعت باید تطبیق سل په سل کې دانه ده سوی او هغه هغه څوک ووایي چې دی خپل به شریعت تطبیق کوي. پیکان صاحب خپل شریعت مخالف دی، د شریعت مخالف کار کړی. که زه له تاسو نه په بخښنه سره وغواړم د ګیره خریلې دا شخصي دغه باندې په نوې نه نه خو د ماته ویلې نو شخصي دا په غیاب کې نه ده. د حزب پر اړه یان تاسو د شریعت نه ده، شریعت نه تطبیق کړم. مو اول خو کزې حزب اسلامي په نمائندګي وایم، حزب اسلامي تر اوسه حکومت کې په موقيب کې نه و چې هغه د اجرایوي صلاحیت ولري شریعت تطبیق کړي. نو اصلاح منظور دا و چې تاسو ویل چې یو ځای کېدل جنگ ته د پای ټکی کې خودل دا د شریعت حکم دی. د دوی سوال دا سی و چې مخکې د څو کلونو کې ولې مو دغه د شریعت مطابق عمل نه تر سره کوو چې دا ستاول سي مجاهدين جنگ سره کاوس ولې سره یو ځای کی؟ زه دا ونه کدا خبره ډیره بده یي. تاسو اعلان وکړئ د حزب جمعیت بیرته جنگ د دوام ورکه، دا ډیر بد کار کړی سي، اتفاق کړی. موږ به ګورو کارونه ګوره، دا د خدای حکم، بیا د خدای حکم ده. یو څوک فیصله کوي، اتفاق کوي، بیا عقوبت د امور په خدای پورې تعلق لري. سالا په دې کې تر کومه ځای کامیابوي دی، دا تر کومه ځای پورې رسیږي. موږ دا وسایه کړې ده په دغه مقطع کې، په دغه وخت کې دا دوستان په تیرو اشتباهاتو باندې پښمانه کېږي او اوس یو تعهد کوي سرازی د ملت آبادي لپاره، دلته ورورګلي دلته د ملي وحدت لپاره، دلته د ښې حکومتدارۍ لپاره راځي کار وکړو. که دا ډېر بد کار یې، نو تاسو اعلان وکړئ، هر څوک چې پیکان صاحب کوي زیز به جمعیت دا ډېر بد کار کړی ده. هغه به بیا خپل تضمین استقبال میکنه. امیدوار هستیم که مستحکم باشه به خاطر بیبودی مردم. به موضوع انتخابات که شما گفتین آقای کرزی مداخله و حکومتش معاونش مداخله میکنه، یک حرف دارم. امروز آقای کرزی یک ابتکار کرده بود، 5000 نفری که گفته میشد در دوره حکومت خلقی و پرچمی کشته شده بودن در سر تا سر افغانستان فاتح گرفت. من بسیار خوشحال شدم که کاش که آقای کرزی این درایت و این همت و این اهلیت را داشته باشد که عدالت تطبیق کنه. اگر عدالت تطبیق میکرد، ده ها هزار نفری که در جنگ های تنظیمی به کابل کشته شد بعد جنایتکارایش اعلان میشد، محاکمه میشدن. دشت لیلی کسانی که کشته شد بعد او جنایتکارا محاکمه میشدن. به بامیان و به سود که طالبان مردم کشتن بعد اونا محاکمه می شدن. ده ها هزار نفری که در دوره حکومت آقای کرزی توسط بم، توسط تیاره خارجی کشته شده، این زمامداران بعد محاکمه می شد. اما چون خلقی ها پرچمی غالب قدرت نیسته، کسان دیگری که در افغانستان جنایت کردن اونا به قدرت هستن، از اونا فاتحه گرفتم که اینا خیر خیریته. من امیدوار هستم. شما ببینین افغانستان یک تاریخ بد داره. هر کس که به قدرت است دیگر را گناهکاره. شما یاد شما واسه که در زمانی که خلقی ها پرچمی ها به قدرت بودن، مجاهدین اشرار میگفتن، مجاهدین که آمدن اونا را کمونست و ملحد گفتن. تا
طالبا که آمدن اینا رو تو شر و فساد گفتن، اینا که آمدن طالب شر و فساد میگن، اینا به طول تاریخ به سرنوشت مردم افغانستان بازی کردن، ولی مردم افغانستان خود خاموش گرفت. تشکر دیر من نکم ساس طول نچه پلی بس پلند تو گچ وقت پوره ده سیدی صاحب که تاسو په یاد لري تیرو باندې زه تفصیلي وخت نسته نه غیم، خو مجاهدین هغه څوک چې سهار کله کابل ته راغله همدغه کمونستانو ته یې عفو وکړه چې دا د ملت اعتراض هم په دې باندې و، خو موږ دغه مصلحتونه چې دلته و په ملي شورا کې تاسو ویلئ ګرچې دا حق العبد خبره د چا صلاحیت نسته، دا اوس حضرت صاحب د ټولو کمونستانو لپاره عفو وکړه، او دغه څوک چې نن په پلیګون کې راکېږي په زرهاوو په بلدوزر باندې خښ شوي دي، دا فرق لري دغه جنایتکار، او داسې په کابل کې ته شپېته بولې طاقت بیا یوه ورځ پنځه اویا که بل ورځ بیا پنځه اتیا کوي، دا نه چاته شمېر معلوم ده درست نه د دې یو سړی د الله حکم دا داسې که یو سړی ووژنې که ټول انسان هسې ووژنې ټول انسانان هسې ووژنې افه میخوام من یک شعاری آقای حکمتیار میگم، مرو به پاکستان میرفتم آقای حکمتیار با دوستم جنگ داشت، به دروازهش سروبی نوشته بود که جنگ به کابل تا محو گلیم جم. یک ماه بعد خود دوستم اعتلاف کرد نوشته بود اردی به کابل که اردی دوستم لمون گور اردی. این است نتیجه عذابی تنظیمی والله بلا شعار مردم قضاوت خلق به قضاوت که او دا چه چوک نماندیگی پا رسته او رازه که معلومی گی کم معاونی سر یا کم تیم سر تاسو نمانن نکم چه پدی باس کم گردونو که کور مادن ستاسو لیدون کنم منن تر بیاد خدای پامند.